په خیبر پختونخوا کې وزیر اعلی علی من ګنڈاپور او د قومي اسمبلی غړي محمد عاطف خان ترمنځ اختلافات په ډاګه شوي دي. صوبایي حکومت د انټي کرپشن اسټابلیشمنت د لارې عاطف خان خلاف کاروایی شروع کړې ده. هغوی د نومبر په 12مه نیټه طلب کړې شوي دي. تبصره تر مخه د پی ټی آی په تیر حکومت کې عاطف خان د سیاحت او تعلیم وزیر و. د وزیر اعلی علی من ګنڈاپور سره د اختلافاتو له وجې انټي کرپشن اسټابلیشمنت په ایجوکیشن ډیپارټمنټ او ټوریزم کې د مبینه کرپشن په نوم هغه د نومبر په 12مه نیټه طلب کړو. پخوانی وزیر عاطف خان نه د تحقیقات کولو لپاره سپیشل انویسټیګیشن وینګ تشکیل شوی دی.